شي. علی کل حال نو د انټرنیټ مثال هم دغه شانتي ده. فواید مثال په تور باندې تجارتي روابط په دې باندې تاسو ساتلی شئ، همدغه شانتي ارسال رقم پیسې یو بل ته لیږلی شي، همدغه شانتي کوم ملکی او غیر ملکی داخلي او غیر داخلي چې کوم روابط خپل اعزاء اقارب رشتهدارانو سره سړی خبر حال پوښتنه کوي هغې باندې سړی دغه فایده ورنه جګولی شي. او همدغه شانتي هغه هیوادونه هغه ځایونه هغه ملکونه چې په هغه ځای کې غیر مسلم حکومت وي او مسلمانان ډیر زیات کم وي یا په نش باندې شمار وي، نو په هغه ملکونو کې ناست مسلمان چې دا د انټرنیټ له لارې استفاده کولی شي ترڅو د دینی حال نه خبر شي، دینی یو مسلې نه، یو آیت نه، یو حدیث نه ځان خبر کی. همدغه شانتي په غیر مسلم هیوادونو کې ناست خلک، غیر مسلم هیوادونو کې ناست خلک چې هلته ورته هغوی ته استاد قاری کس نه پیدا کی چې د هغوی د ماشومانو تربیه وکړي، هغوی ته یو دینی درس ورکړي، همدغه خلک په آنلاین طور سره په د انټرنیټ له لارې نه دوی د مسلمان هیوادونو نه یو کس یو قاری یا یو عالم ځان سره په رابطه کې او د هغه ځای کې نه دغه مسلم هیواد نه هغه ځای چې کوم نه دغه ګټه او فایده ورسېږي. علی کل حال نو ډېرې زیاتې فایدې هم دي. که چیرې یو کس دغه انټرنیټ په دغه فایدو کې استعمال کی نو گویا کې الله رب العزت دغه کس ته دغه نعمت ورکړی و چې د چاړي په شکل کې و چې د ورنه ښه فایده جګ کړله چې به مړه پرې کړله، یعنی چې فایده ورنه واخیستله، د تجارتي روابط دپاره استعمال کوي، یا پیسې لیږلو لپاره، یا دین زده کړې لپاره، یا دین خپرولو لپاره. مثال په تور باندې سړی په خپل ملک کې ناستی خو د دین یو مسله، یو حدیث، یو آیت، یو بل دینی خبر هغه سړی خبره کی، نو دغه دې شیانو لپاره استعمال کنو گویا کې دغه کس دغه شي نه فایده، دغه نت نه څه فایده جګه کړله. او دې مقابل کې نقصانات کې هم ډیر دي. ټول نه لوی نقصانات، دوه نقصانات فقط در تخیم لوی نقصانات هغه دا چې په دغه انټرنیټ باندې دروغ ډیر زیات خپریږي، او دغه دروغ خپرول چې کوم دا د غیر خلکو د طرف نه وي. هغه خلک چې د مسلم هیوادونو اتحاد او اتفاق نشي زغملی، هغه خلک چې هغه مسلمانان په ښه حال کې نشي لیدلی، نو هغوی بیا یا په خپله یا بالواسطه په نورو مسلمانانو باندې، نور مسلمانان په دې کار کې اخته کې چې هغوی د دروغو اخبار خپروي ترڅو د مسلمانانو مورال لاندې راولي، ترڅو مسلمانانو ترمنځ ویره خپره کړي. او دغه ویره خپرول داسې نه چې فقط په دغه نن زمانه کې ده، بلکې دغه ویره خپرول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دغه ذمہداري، دغه مسؤلیت منافقینو ادا کو. نو که نن دور کې څوک دغه شانتي کار کوي چې ویره خپروي، دروغ اخبار خپروي، نو گویا کې دوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه زمانه کې چې منافقینو خپرو، هغه د منافقینو ذمہداري، هغه د منافقینو مسؤلیت هغه دوی ادا کوي. علی کل حال الله رب العزت قرآن مجید کې فرمایي دغه کار باره کې لئن لم ينتهي المنافقون والذین فی قلوبهم مرض والمرجفون فی المدینة لنغرینک بهم. که چیرې دغه منافقین دغه کارونه ایثار نشي، نو مخکې الله رب العزت دغه خلکو لپاره ډیر سخت وعید بیان کړی ده. نو اول شی دا چې دروغ ورسره خپریږي، دروغ خپرولو لپاره ډیره لویه اله ده. هر یو کس موږ تاسو ګورو یو خبر چې ورته راشي د هغې تحقیق نشته، د هغې پلټنه نشته، همدغه شانتې راواخلي او مخکې هغه ځینې کاپي کړي او مخکې ځای کې پیسټ کړي، خپل پوسټ ځای کې او دغه شانتې خپور کړي. علی کل حال نو ټولو نه اوله خبر ده چې تاوان لوی نقصان ده چې په دې دغه سوشل میډیا، دغه انټرنیټ چې د دروغو د خپرولو ذریعه ګرځي. دویم د ټولو نه لوی تاوان هغه دا چې په دغه باندې فحشا خپریږي، یا چې کوم دا په خپل ذات سره فحشا جوړوي او به خپروي، یا په خپل ذات سره جوړوي نه بلکې د بل چا جوړه شوی یو فلم برداری، یو بل چا جوړه شوی ویډیو هغه راخلي او د خپل پروفایل نه نشر کوي. او یا بل لاره دا هم ده د فحشا خپرولو چې ته خپل چې کوم نه ویډیو جوړي یا د بل چا ویډیو نه راخلي نه خپروي، بلکې دریم بخش هغه دا چې نور خلکو کوم ویډیوګان خپرې کړي، دغه ویډیو ته چې ته لایک ورکوي یا دغه ویډیو ته شیر کوي، یا کنه لایک ورکوي نه شیر کوي، خو ستا دغه کتل هغه ویډیو لره چې دغه ویډیو ته مخ ته راشي 15 دقیقې ویډیو ته 15 دقیقې وګوري، 4 دقیقې وګوري، نو څومره چې دغه ویډیو ته وګوري، دغه ویډیو کتلو په وجه باندې د انټرنیټ، د فیسبوک یا د یوټیوب یا د نورو چې کوم پلیټ فارمونه دي دغه ټولو دا قانون ده چې څومره یو کس ویډیو زیاته ګوري یا ویډیو زیاته کتل کیږي، هغومره هغې ته ریچ ملاویږي. ریچ مطلب په دې معنی چې نورو ډیرو خلکو ته رسیږي. نو گویا کې نورو ډیرو خلکو ته رسیدلو کې لوی کردار هغه بیا دغه ستا تمامي چې تا دغه ویډیو وکتله په دغه وجه باندې چې کوم ده تا له وجه نه نورو خلکو ته دغه ویډیو ورسېد. نو ګویا کې بیا هم د په فحشا خپرولو کې هغه
ملوث پاتې شولې. نو ګویا کې نه لایک ورکړل شي، نه شیر ورکړل شي، او نه بیخي وکتل شي، ځکه چې ستا په کتلو باندې هم دغه ویډیو دې سبب ګرځېږي چې د نور ډېرو خلکو ته ورسېږي. همدغه شانته نور ډېر زیات تاوان لري. مثال په تور باندې ډېر کورونه دې وجې نه ړنګ شول، ډېر کورونه دې وجې نه ویجاړ شول، ځکه چې ښځه چې کوم د لږ ازادي وګوري نو بیا دغه انټرنیټ لارې ملګري یاران دوستان پیدا کوي. همدغه شانتې ځوانان هغه چې کوم د یو نامحرمه ښځې سره رابطه تعلق پیدا کوي، همدغه شانتې د پیسو ضیاع هم ده، د وخت ضیاع هم ده. نو دا ټول شیان پکې شته، د ټول تاوانونه پکې شته. خو مثال هماغه لنډ او هغه واضحه ده چې کچيري یو چاقو سړی په ښځه کې استعمال کی نو ګویا کې د ورنه ګټه پورته کړل، او کچيري په بد ځای کې استعمال کی ګویا کې د لپاره تاوان او زحمت ذریعہ وګرځیدل. همدغه شان دغه انټرنیټ هم ده، کچيري سړی په ښځه استعمال کی، په خلاره استعمال کی، د دین خبرولو لپاره استعمال کی، دین د زده کړې لپاره استعمال کی، د تجارتي روابط لپاره استعمال کی، د خپل اعزاء قارب رشداران خپل خپلوانو د پښتنو لپاره استفاده کی، نو ګویا کې بیا دغه انسان دغه کس چې کوم د انټرنیټ نه فائدہ جګه کړله، خپل ځان لپاره په ګټه باندې تمام شو. او کچیر خدای مکه مقابل لوري په درو خبرونو خبرولو کې، او یا دغه شان د فحشا خبرولو کې، یا نور بل داسې هغه کې داسې کار کې چې هغه د الله رب العزت معصیت تمامېږي، په دغه ځای کې استفاده کړل. نو ګویا کې دغه شی دغه انټرنیټ بیا دغه کس لپاره نعمت نه بلکې زحمت تمامي.